Kim wina, staat er ook zo wat even? Bas duaya bas. Bas bakira. Davul. Kendat pas biber geldik çekti. پر موټران باندې دغه بمباری کې دی براز مر درد په دمزه کې کار کاوه یو زو یو دغه کښنه یو برای دغه بمان بم پر دغه خونه پر دغه مر پر دغه کښنه باندې سره وغورځوي اوس کار موږ تر اخیر څه تیاری بمبار وکي اوس بمبار چې وکي موږ بار دې سو کس کرا روانو بیا دې خواته چرالو په لار کې نور مټران ولاړ و خلک یې جیم غورځېدلي ولا څوک مینه دې لیدلی چې د خسوي خوشکړی مقصد دا بردار مټران ولاړ و نور د سواریان مټران وګرځه ولاړ